پدې خار کې سحارې د ژوند دروغ دی، پدې خار کې سحارې د ژوند دروغ دی، پدې خار کې کړي اختیا وای نومرې با دې بلا تک انسان وای خو ټیک ته دې بلا تک بلا وای نومرې با خاورې وشه چن بشه په خپل زنګون سره د هغه سنگل ته نرسې، خاورې بشه چن بشه په خپل زنګون سره د هغه سنگل ته نرسې، او زه دې د مزل کولو اوستم تبران هم منزل ته نرسې، زه دې د مزل کولو اوستم تبران هم منزل ته نرسې، او ګل کد نمیر یې منیر جان خو بس د لیونې اوربل ته نرسې، د ګوړې چای وکه کاوه وخوا د جم یخ په خشپه وخوا، د ګوړې چای وکه کاوه وخوا د جم یخ په خشپه وخوا، د خاورو خټو او د ګټو جوړه خو د پښتون سړی اوجره وا خوا، د کمزوري سړی زور مګوره خانه، د کمزوري سړی زور مګوره خانه، دا یېرې مچېړه اور مګوره خانه، دا ژوندې زړه مې مړې مړې ساګانې اخلي داسې مړه مړه راته نور مګوره خانه. او دغه درې شعرونه دي چې ما چې غزل ووې نو چاوې کمال دې کړی، ما چې غزل ووې نو چاوې کمال دې کړی، دغې چې زه دې خوښ یم دغې کمال دې کړی، دغې چې زه دې خوښ یم دغې کمال دې کړی، زه دومره ښکلی نه یم کیمرې کمال دې کړی. ما ته به کله کله مور یوه کیسه کوله، او د کیسې سره به دا یوه ټپه کوله، علمه یو تربل زارېږئ دنیا د غم ټالۍ وهي ورانه بشینه، زه لا ماشوم ومه زما ذهن پې کار نه کوو، خو د کیسې د اورېدو نه مې انکار نه کوو، کیسه دې سر وخوري کیسه مې اډو یاده نه ده، خو ټپه راته رایاده شوله، د باران شپه راته رایاده شوله، یو حادثه راته رایاده شوله، کیسه دې سر وخوري کیسه مې اډو یاده نه ده، خو ټپه راته رایاده شوله، د باران شپه راته رایاده شوله، یو حادثه راته رایاده شوله، چاوې نن بیا په پېښور کې دماکه شوې ده، چاوې نن بیا په سرو ګلونو باندې اور پورې دی، چاوې نن بیا په ښایستونو باندې اور پورې دی، د ډېره درده مې سلګۍ وړې وړې وکړې، دومره بې وسه وم چې ځان ته مې خیرې وکړې، چې دا سړی څوک دی، دا لیونی څوک دی، دا چې هم ما وژنې هم تا وژنې هم ځان وژنې، بس انسانان لیونی شوي انسانان وژنې، دا چې په غېږ کې د اسمان لمن اور نیولی، دا جوړې بیا چا سرو تنګو کو ګلو ته لور نیولی، بس ته خار پرېږده روزګار پرېږده حالات ښه نه دي، ما در له کلي کې په خپل ګاونډ کې کور نیولی. خیر ده، ته ښه جوړې، مزې کوه، ځای لکه ښه ځای ځای بره ډېرونه وخېژولهه.